سوکم چې د مال په دفاع کې مړ شي دا شهید ده. نن سبا داسې دور راغلی زمانه د غلو ده. غلو غلو خو پیژنې؟ یو سړی غل دی تا نه غلا کوي، او په دغې ټایم کې ته دفاعي کاروایی کوي د خپل مال نه، دفاع ورنه کوي، او دې ټایم کې ته چا مړ کړی. نبی علیه السلام مبارک فرمایي دا شهید. او که ابل سړی دې مړ کو، دا چا چې تاسو په خپل مال جنگ دی، نو هغه شاهد نه دی، هغه بلکې مردار دی. دا غله درته یادو. نبی کریم علیه السلام حدیث ته حدیث راوی عن سعید بن زید رضی الله تعالی عن ان النبی صلی الله علیه وسلم وشرف وكرم قال من قتل دون ماله فهو شهید. نبی علیه السلام مبارک فرمائی سوک چی قتل کرے شی پا دفاع دا مال کی، خپل مال نه دفاع کی، نبی علیه السلام فرمائی دا شهید دے. یو سوک تا باندی رازی ستا پٹے نیسی، ستا زمک قبضہ کی، زمک ستا کور ستا پٹے ستا، او تا باندی رازی پا زوری در ناخلی ہوتی دفاع کی، اگر سر جنگ پی کی، او تی مرد کری تر شهیدی که اغم مرد شو اغم مردار. ای حدیث دویمه تو کڑا بیده سیده ومن قتل دون دینه فهو شهید. سوک چی ده دین پا دفاع کی مرد شده هم شهید ده. دین دفاع داده یو سره ستا وران ده کفر وای، خدای و رسول تا کنزا کوی، قرآن تا کنزا کوی، دا سره مطلق کافر ده، ده بانده خپل خزم طلاق ده. کدی ټیم کې تا د باندې گزار وکړو، هغه تا باندې گزار وکړو، ته مړ شوې. اگر کول گزار تا پې کړی، ته شهید یې، هغه مردار دی، کادې مړ. ای دین دفاع په موږ تاسو فرض دی. د حدیث درېمه توکړه دا دی ومن قتل دون دمه فهو شهید. څوک چې د وینې په دفاع کې مړ شي دا هم شهید دی. یو سړی تا نه قتل کړی، ته قتل ورنه کوي، او دې ټیم کې ته یې وویشتلې، ته شهید یې، ځکه تا خپل وینه ګټله، هغه وینې په عوض کې تې دوباره بیا مړ کړې، نو ته شهید یې. او د حدیث صدرمه توکړه دا ومن قتل دون اهله فهو شهید. څوک چې د خپل اهل په دفاع کې مړ شي دا هم شهید دی. یو سړی ستا خور مور ستا لور ته ستا ښځې ته په ډېر په سپک نظر ګوري، او راځي حملې ورباندې کوي، او تا هغه سره یو لانجه وکړله، دفاعي کاروایي دې پې وکړله، او هغه ظالم تا باندې یو داسې یو ګزار وکړو چې تې له منځه یوړلې، ته شهید یې، او که هغه دې لرې کړو هغه به مردار وي. نو معززو، بهتره دا دی چې د دین په دفاع کې مونږ مړ شو، بهتره دا دی چې مونږ تاسې اسلام نه ځان قرباني کړو، بهتره دا دی چې مونږ تاسې خپل اهل داسې د شریعت په چوکاټ کې دننه لوی کړو چې خدای نخواسته که یو کس داسې یو حمله په چا باندې کوي په زمونږ په اهل باندې چې هغه غیر شرعي وي، او مونږ یې دفاع وکړه، دې ټایم کې مونږ مړ شو مونږ شهیدان یو، او که دا نور خلک مړه شول دا به ټول مرداران وي. لکه دا غله، نن سبا غله څومره سوا شوي. نبی علیه السلام حدیث دی لا یسرق السارق حین یسرق وهو مؤمن. غل غلا نه کوي هغه ټایم کې چې دی مؤمن وي، بیا چې کله دی غلا کوي دنه ایمان پاس ولاړ وي، کله چې غلا نه فارغه شي ایمان ورته راکوزیږي. که په دې ټایم کې دا مړ شو دا مردار دی، او ته به جنازه بیا نه کوې د غل سړي. خلکو ته عبرت دی پاره مه کوئ چې بیا بل څوک غلا ونه کړي. او د غلا ټایم کې د کمر کو دنه خو ایمان بره ولاړ دی. نبی علیه السلام فرمایي دا چې مړ شو مردار دی.